मग सरदलत सलूर कोरनी है उसे दिप्लारा दता तारा सामान काच कारान कारा जातार अवद हजारान सामान आओ नूर दुई प्रत लागे न मिश्रान दिप्लारा हाँ गोई डेरे पैसे ला सर उड़ी रही है ओर ओरा लदी मसले न बतीर शु काका दा से हिस निकीगी खुलो नूर कसान सारे अमकान लरी चे खबर यातरी वको लूरे कदे दे अमलियत लपारा कुंबले वनायम पैदा ग्रुनो डाडा ओसा چه زخ پلا کرتی هم دل تپری دم اوس هم دا پینز کلانا کرتی دی او ظلم حیره نشوا سامد زویا نو زی وڑم لور می نور کارونا پر ما خوری گرانا ورو را اوز ده تیختی وقت نده ورو را پا دی کار که ورنه نو تیرو اوز غد خالق لزانه جورم سامدا غواړم یو ځل بیا هم دا ولولم سامدا کاکا جانا زه هم وروسته راځم تاسو لاړ شئ لورې له اورال سره زما اړیکه ټینګه کړه پلاره مالی حالت دې لیدلی دی هغه هم راښکاره نه دی هغه اورال لکه چې ته ویرولې لورې که څنګه نه د ویرېدو خبره نه ده پلاره پوهېږې چې هغه ښه سړی دی خو په مالي ستونزه یم خبر یې چې داسې مه ونیسو نورې ستونزې ختمېږي یوازې یو ځل دې ځای ته وردننه شو وردن نشو یعنی څه یعنی دا چې شرطونه یې پوره کړو پرېکړه لیک خو له موږ سره دی ته کوم شرط ښیې لورې دا کارونه یوازې په قانون نه کېږي ته د پخوانیو جګړو د سیمې په اړه خبرې کوې او هغه څلور کورنۍ دي چې یاد کړې د هغوی څلورو خواوو ته دوزخ دی د جنګ د اصولو پرېکړه لیک چې چا ته سپارل شوی دی په هغه توره نه راکش کول کېږي سمه ده دا یوازې کار دی جنګ څه کوې دا د ژوندي پاتې کېدو جنګ دی یا به ته هغوی خورې یا به هغوی ته خورې ښه نو بیا موږ هغوی خورو هر څوک چې په پښو ودرېدل هغوی به یې خوري لورې دا قانون دی پلار جانه ته چې له موږ سره دلته یې نور موږ هیڅوک هم نشي خوړلی پلاره ښه نو زه اوس متره ته ځم پلار جانه سنه ده راغله چرا وطلای وی خودم تلم لاودا نو هاگه بچیر تا تلیوی را تا بابایا اوف اوف بیا هاگه کسیتی گوری که چنگا کسیت نو او رو را دی ویدی و دی ویدی سایی دانو دوم رم بیسوا دانیم کاغ دا تابان و رسیگی زلبا می وچ بی برو را یو انسان چل ویخ تو رازی یوه پټه ترورستي هڅه پټه ترورستي هڅه پټه ترورستي هڅه ویني که نه
اوف سو نه یوم کال د جنوري په یو دیرشما پروفیسور محمد ارسوی د یو نامعلومه کس لخوا د خپل کور مخته ووژل شو. د 1993 کال جنوري په 24مه څېړنپوه ورمنجو د یو ځای په ځای شوي بم له امله د خپل کور مخته ووژل شو. د 1993 کال د مارچ په 1مه بیا چتینا مارچ په خپل موټر کې د خپل موټروان سره یو ځای ووژل شو. 1992 کال د اپریل د میاشتې په 2مه نیټه بیا د سباستیز هوټل 15 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړ. د 1993 کال د جنوري په 18مه نیټه پخوانی امنی قومندان اشرف تکین د یوې تخنیکي ستونزې له امله ژوند له لاسه ورکړ. د 1993 کال د اپریل په 18مه نیټه بیا د هیواد اووم ولسمشر تورګوتوزال نوموړی د 1988 کال د کانګرس په غونډه کې له شوې پیښې ځان وژغوره، خو اوس یې د مرګ لامل د زړه حمله ښودل شوې. د 2001 کال د اګست د میاشتې په 25مه نیټه یو مالي تجار اوزګیر په یوه هدیره کې د چاقو په واسطه ووژل شو. د 2003 کال د سپتمبر د میاشتې په 6مه نیټه بیا په استانبول کې د آی وی سي شعبې او انګلیس مرکز ته ټکان ورکړل شو. په دغه پیښه کې 16 تنه ووژل شول. د 1999 کال د جولای د میاشتې په 21مه نیټه د هیواد مشهور سیاستمدار احمد تنر د خپل کور مخته ووژل شو. جار جاری دو روز لواژنی یوازې څلوېښت ورځې تېرې شوې دي. سبا به محمود ګوندو دو او ارجان کره د لومړي ځل لپاره محکمې ته راوستل شي. ځینې سرچینې په محکمه کې د ارجان کره د حاضرېدو خبره ردوي. ویل کېږي چې په دې هر څه کې د ارجان لاس دی. دا چې دا خبره څومره رښتیا ده دا به په راتلونکي کې معلومه شي. زموږ په لاس کې تورن کس دی. څه به ثابته کړي زه نه پوهېږم. رئیس صاحب، په دې وخت کې مې په تکلیف کړي. یوه مهمه مسله و، امکان لري چې سره ووینو؟ ګورئ پور مزه، بیا امکان لري درته ووایم. دا کار آخر موږ ته راوسپارل شو. څه شی خو مو نه دی کړي؟ ستا د پوهې کچه ټیټه ده آشنا. یو انسان دومره هم نشي کولی چې خپل حق واخلي. مطلب مې د کار د سپارښتنې او ترسره کولو مسله ده. څه شی حل کو؟ هم وژونکي معلوم دي، هم وژل شوي د کمونستانو ترور. دا هیڅ په دې پورې اړه نه لري. بې ځایه خبرې مه کوه. د څه وخت راهیسې به کمونستان د شیشې پاکولو په وخت کې د کلاشینکوف په واسطه یو کس وژني. موټر راته تیار کړه. سمه ده صاحب. وروره چیرته ځې؟ زه هم راشم. عبدالله یو ماماتی شته، ته دلته په دفتر کې اوسه. په سترګو ورور جانه. مبارک دې شه. درې وسلوال سیمې ته را وګرځېدل. زه د محکمې په بهیر کې ګډون کوم. ته ځان مه ځوروه، مه راځه پرېږده چې دا اوله غونډه تېره شي، بیا به وګورو چې څه کېږي. لورې، نو ته بیا کولی شې چې راشې. ستونزه نشته، سمه ده؟ زه غواړم دا واورم چې زما پلار څه یې کړي وو او څه یې اخیستي وو. هلته چې لاړه شي نور هم خواشینی کېږي، اعصاب به دې خراب شي ګرانې. هغوی وژونکي دي، عادي انسانان نه دي چې ستا خبره واوري. خواشینی نه شم، نو څه وکم؟ پلار مې له چا سره بد کړي وو ته راته ووایه. پلار مې داسې څه کړي وو چې په بېرحمي او په ذلت باندې ووژل شو؟ ها ماخام بخیر ښاغلیا. ماخام بخیر. سلام. مهرباني وکړئ. بخیر راغلی. خیر یوسې. څنګه یې؟
خیا منو نه چې په دې وخت کې د زما راتګ ومنه هیله کوم کومه مهمه خبره وه ډېر وخت کېږي چې په ځینو خبرو فکر کوم لکه څنګه چې پوهیږي د ترور په مسله کې مې په یو ډول ځان دننه کوه خو اجازه رانه کړل شوه هو اجازه درنه کړل شوه خوی چې شرطونه به دې نه وي پوره شوي په هغه مسله کې چې ته غواړې ورګډ شې دا درویشت کاله کېږي چې د هېواد اساسي مسله ده زما په اند ستا هم دې پوښتنې چې درویشت کاله دوام وکړه سبا به حل شي نو د دې تحلیل به هم لږ تر لږه هم دومره وخت ونیسي زه له خپلې دغې ارادې انکار نه کوم زه د دې هېواد د ساتنې لپاره روزل شوی یم زه په دې کې شک نه لرم تا او ستا ډلې دې هېواد ته ډېر خدمت کړی دی او کوي دا چې دا هېواد مو دا درویشت کاله کېږي له تروریزم سره مخ و په دلیل یم ته که پوهېږې چې زموږ مبارزه یوازې د یو دوه یا درې کوڅه ډبو سره نه ده بلکې زموږ مبارزه د هغه چا په خلاف ده چې دا هېواد غواړي له پښو وغورځوي او همداسې په دې هېواد کې د تروریزم ملاتړ کوي او خلک دې ته هڅوي چې ترور وکړي نو د هغه خلکو دښمنان یوازې موږ یو زه غواړم دې مبارزه کې برخه واخلم له ترور سره نه بلکې له هغه کسانو سره چې تر شا یې دي له هغه چا سره چې زموږ هېواد یې برباد کړ زه تر پایه له تا سره یم ووایه څه مرسته درته کولی شم پخوا به د اردو او سرتیرو په زور هېوادونه نیول کېدل نن حالت بل ډول دی د دې لپاره چې خپله دښمني تازه وساتي او د سرتیرو او اردو له سترو مصرفونو او خرڅونو ځانونه وساتي نو د اردو په ځای مرستندویې ډلې جوړې کړي چې د هر هېواد سرچینې لاسته راوړي هغه وخت چې نو نوم یرغلګر نه وي کاکا زه په یو شي هېڅ پوه نه شوم لکه څه شی لورې زما د پلار او ستاسې تر منځ څه اړیکه وه داسې څه اړیکه ده چې زه پرې نه پوهېږم داسې کوم اړیکه یا دښمني خو نه لري نه لورې موږ به څه دښمني لرو ته ووایه ښه نو بیا سازمان له موږ نه داسې څه وغوښته چې موږ ورنه کړل نه لورې له موږ به ولې څوک شی غواړي زم لکه د نورو په څېر دا د سازمان خلک نه پېژنم خو چې څوک دي له کومې راغلي دي نه یې پېژنم کېدای شي چې تاسو پوه شوي نه زما پلار یې ګواښلی وي په تېره زما په اړه یې ګواښلی وي چې دومره پیسې راکړه که نه نو لور به دې وتښتوم نه هغوی د شتمنۍ دښمنان دي ګواښولو ته هېڅ اړتیا نه لري ګرانې که ګواښلی وای نو موږ به موس خپل تیاری نیولی و داسې بېغمه بېغمه به نه ګرځېدو ښه نو زما پلار چا او ولې ووژه کاکا زما ورور یو په هېواد مین او په خلکو مین سوداګر و هغه تروریستان به په همدې ویاړې خوشحاله به وي په خپلو لاسونو به ویاړي چې هغوی زما د وطن دوست ورور په وینو سره شول دوی خو یوازې تورن دي د دې هېواد اولس دښمنان خو هغه څوک دي چې د دوی په وینا یې دا کار کړی دا سړی بالکل ښه وایي بیا نو ولې تل د دې کورنۍ اورو دا معلومه ده چې دوی هغه ردوي کوم چې زموږ په فکر کې دی لومړنی شرط اورېدل دي خبرې به نه کوي یوازې به غوږ نیسي په دې شلو کلونو کې مې دا ټول عمومي بهیر بریدونه او د بریدونو نامعلومې قضیې وڅېړلې دې ټولو د هېواد یو اړخ نه یو اړخ ته تاوان اړولی و او په دې زنځیر کې یوه بله کړۍ هم ورزیاته شوه چې هغه چاري تورس و نوموړی زموږ د څېړنې پر اساس یو صحیح او پاک انسان و بې له شکه چې د هېواد یو نامتو تجار و خدای چا اول وواژه زه نه پوهېږم موږ یې په لټه کې یو زه پوهېږم او ډاډه یم خو چې تاسې یې په لټه کې یئ خو زه نه پوهېږم چې سازمان دا جنایت څنګه کړی دی ښاغلیه په پیل کې لومړنۍ ولسمشریزې ټاکنې بیا عمومي ټاکنې اروپایي ټولنه داوطلبان او زموږ نوې بلا عراق او هلته زموږ ماتې
اخاره ده چه واری ترکیه بیلاری کی خو عزت آتا هر سن شمویلی چه دا دادا کردی دی واغا غا کردی دی او دا چا کردی دی دادا دی حکمت دنده دا خوزا پا دا غصیره نکی ستاسی گدون غوارم تاسو را سره ای او کنه اردال هم ستا دا او دنده هم ستا لطورن کس نسیره نکول غوارم داستا پا مسئولیت که نرازی پولا دا داستا سی کرده خاقلیا نو ما هم پا که ورگت کلی امکان نلری نیم ساعت خوارم دیر مهمه مسئله دا پولا دارم دارم آقا کس در نظارت بخونه که دای زتا چنگ حال تا بوزم چه چیرده نیو که آیا داستا کار که دهشی تو آیا کز آقا تور نشم آقا ما ترازی والا نپوهیگم لالا ما ترا کړل شوی اجازه رات شفا عملیاتو ته ځو داغه کومه اجازه زه پرې نه پوهیږم کوم عملیات و کوم عملیات دې څه معنی لري ګرانه هسې خو دومره فلمونه نه ګورې اورهانه څه چې رئیس درته ویل هغه راته وایه ویلې مماتی دې د عبدالحی سره راشي له ما سره درې کسه نور هم څه ووایم که څنګه سیده عملیات ته ځو از ای جوڑا با یا وازو لازدقی وقت لری اکا پا دی وقت که تر اوات لشوی یا بند راغلی یا هر دول چی بی بیازت هان پیجنم اونم حقا کسان چم را سیدر سرا کردی سامدا خوخمیدا من انا کفم تلاشی پرموزه دازل کلا جنگ کو رئیسا کوم جنگ ماما تی مکوانو لالا جنگ نه یوازه ده هم دی پاتی دوسیه لپاره حسا کوام زمون کسان سو گوشنی اول دا کار کوی ولی داست بریدونه تر سره کیگی ارسو موجو ولی وجل کیگی اوز میر سبانجی ایزرگاری دهیسی سبا هوا تا کول دا بحرانه و چارو وزیر او دا طول جنایتونه ولی تر سره کیگی پوشو رئیسا پوشو منگ داستی گمان کوا چل ترور نخلاص شو خود داستی او مسئله تو وردنه نشوی چه دوستا و دخمن نده معلوم لیو او گیدار نده معلوم هر لوری تل اومده لیو کلا للومی ویری دلی عبدالحیا دا محمود گندو وکیل شواهد را وڑی او حاضر کاری خو دا ارجان کرا وکیل نمالومی گی توضیحات پیلی گی دا اتوران قضیه دا پیل شی ده محمود گندو وکیل ده پلار نوم خکاره ده یاو مونگ شاهد هم لرو خاک خاقلی تراته وایا چه ده پلار نوم ده چه ده ای احمد حقه ده حقه ده رقه
ملګرو تاسو ټول د باندې وسئ د باندې د راتلو په وخت کې مزاحمت مکوئ خو سبا باید خبر خپور کو هیله کوم موږ ته همداسې امر شوی ده د باندې وسئ ته له دې خبریالانو سره مرسته وکړه آی خدایا قماندان صاحب کله چې موټر ته خیژي نو موږ یې عکس اخیستی شو هیله کوم نه نهشي اخیستی امکان نه لري حالات د دې نه مه ستونزمنوئ سمه ده مهرباني وکړئ په هر حال زموږ قسم دا دی زموږ په نظر د دوی دا تور غلط دی دا لیک یې د کس د شتون نه پرته جوړ کړی دی او دا باندې سړی مجرم دی نور یې د یوې میګاتون خاطر ارزښت هم نه لري د محکمې دنده همدا ده چې د پیښې ټوله نثر پیدا کړي او دا ښکاره کړي همداراز د مادي حقیقت هم پیدا کړي که د دغې محکمې په بهیر کې اصلي کسان معلوم نه شي نو په ډېرې خواشینۍ سره باید ووایم چې په ترکیه کې بیا هم دغه پټ جنایتونه د تل لپاره دوام پیدا کړي موږ د دغه زندانی او هغو کسانو چې د ده تر شا لاس لري یعنی محاکمه کول له لویې محکمې نه غواړو نو هیله لرم چې دوی ته به سزا ورکړي نور څه ویل لرې نه صاحب یوه پوښتنه کولی شم قاضي صاحب زما موکل غواړي چې زما پر خبرو یو څه ورزیات کړي صاحب څه دی تا دې په ژوند کې زما د پلار غږ اورېدلی دی په خپل ژوند کې دې کله ورسره خبرې کړي هغه تا پېژنده په خبرو کې دې وویل خو نه زه پوهېږم چې دا ستا څومره غټ ارمان و چې زما پلار ووژنې خپله دښمني دې ښکاره کړه یو سړی دې هم ووژل شي او هم محکمه شي دا نو سمه خبره ده ښاغلیه لورې دا محکمه ده خبرو سره دې پام کوه بخښنه غواړم خو ته دې د پېژنګلو لپاره نور څه نه لرم یو انسان دی یو څوک ووژني او بیا دغه په اړه خبرې هم وکړي قاضي صاحب داسې سړي ته به څه ووایې یو څوک د وطن لپاره د زړه نه کار کوي او بیا هغه ووژنو او بیا دا ووایو چې هغه یو انقلابي و تا د دې وطن د دې ملت خیر دا پرېږده کورنۍ ته دې مور او پلار ته دې که اولادونه لرې نو هغو ته دې څه کړي ته ښه وایې ما هېڅ هم ورته نه دي کړي که مې ته وژلی وای بیا به مې یو څه کړي وای نورې خبرې مه کوه زموږ هیلې خو د غونلاڼو په څېر وي له ځینې سره خو په ماشومتوب کې بېلېږو خو ځینې هیلې بیا تر ماشومتوبه غورلاڼې پاتې کېږي که نه دا خوبونه پرېږده سانډیا له واده نه وروسته د خاوند هیلې دې پلېږي که چېرې زما خاوند زما هیلې خپلې ومنلې نو زه خو یوه هیله لرم چې نیکه مېرمنه کور ته راولم او ټول کور مې سنبال کړي څنګه کوشنه یا آیا د سینډیا د هیلې پوره کوونکی سورج به د ښځې غلام او که د ژوند ریښتینی ملګری وګڼل شي د مینې ډیوه له شنبې تر پنج شنبې د شپې اووه بجې او دېرش دقیقې له لمر څخه يا ولس
یو والوم دارا باید لیو بل سارم کارا و سو سال جو خا ده ده نره اصول و سیاله دی خو یا ورز با ده سیالهیم ختم شی چایری لالا می چه مرشو لکا فکرت لالا چه مرشوه وی دیر منه نه قدرت رو ره دا چه دل تراغ لی دیر منه نه کبم استغفر الله هر کل برازو لالا او رو را ممتا ده تور رسانو پاڑا ده کار پاڑا ای او دارتیاو پاڑا ای از دکره را کردی دی نو منگ حقوی پیجندلی شو جوانده او سی او رو را مگلا جوانده او خو مگ یو چه کاری سنزی لری او رو را اوز خو سنزی دو چنده شیفی دی ده بای دیر خوخی ده چه زوانانو تا دیر کارو سپاری پا هم دی وجه می وره را دیر مسئوله ده هاگا هم پیغله او هم ساده ده که ده هر چه سر اگر کرو تاسی هم بیگانه نه ای زمگ حالت هم هاگا سی زلی دون که نده تاسو پری پوهی گی زده دی هر چه لپاره پی خیمانه ایم گورا شراکت غواړی که غواړی چی ویلی گو او کوایی چی قرضی کو دانو وز تا پوریاده لری استال ارده زما دی ماشومان سره و گوری اول تا دی ضروری کارونه تر سره کی دا چوک دی دی احمد ورور دی قدرت زوی او دی محمد فکرت ورونه ده هزار زمان شرکت گروب دی کنه اهو د کټلی د ټوریزم انډاساجی کورنۍ د طبي ګازونو د انحصار کار د وسلو قاچاق مخدره توکي پیترول جالی پیسې انسان تښتونه د ټول جرمونه ورته انتصاب شوي دي په ټولنه کې رسمي او غیر رسمي سرمایه 50 میلیونه ډالره شوې ده د کورنۍ مشم قدرت بیګ دی هیله کوم له ما سره راشئ مهرباني وکړئ مرمنا هو؟ هو يا خاغليا خيي خيم رازا چي زونو هو زو مرمني دی بیایم تاسو په بل موټر کې راشئ خو قمندان صاحب زه چې څه وایم هغسې وکئ هله ته څه کوې څه خبره ده ډېرې خبرې مه کوه راځه ته له ما نه څه غواړې ته ولې داسې کوې ته اوس غواړې چې له ما سره څه وکړې پورته شه دا څه کوې غټ ماهي مو تر لاسه کړه مېرمنه دا کمره دې ماته راکړه
ته زما وژلو ته راغلی؟ که زما پوښتنو ته ځوابونه راکړې نو هیڅ هم نه درباندې کیږي. زه خو غلط کار نه کوم، خپله دنده مې ترسره کوم. میرمنې، دا ستا کار نه دی. ښه نو اوس پرېږده چې لاړه شم. پرېږدم دې، غلی شه، شور مه جوړوه. ګوره ګرانې، ما ته نه یې لیدلې، تازه نه یم لیدلی. تا دا عکسونه نه دي اخیستي، ما هم نه دي پاک کړي. زه تا نه پېژنم میرمنې، ته ما نه پېژنې میرمنې. خوښه دې ده؟ خو تاسو سم کار نه کوئ. غوږ شه، زما سترګو ته ښه وګوره. ته زما په سترګو کې کومه ویره وینې او که نه میرمنې؟ ژنه امر چادر کړ راته ووایه. دا کار ما پخپله وکړه او د وطن دوست انقلابیانو په نامه مې ترسره کړه. امر دې له چا واخیست؟ له تا سره معامله نه کوم. تا ته د پلازا لاره معلومه ولاو ده، ته د انقلاب نوم نشي بدولی. داسې ورځ به راشي چې ستا په څېر کسانو نه به مې حساب واخیستل شي. درسره ژمنه کوم. وژنم دې پوه شوې؟ پورته پورته مه کیږه، اوس نو د سړي غوندې زما پوښتنو ته ځواب راکړه. امر دې له چا واخیست؟ زه چې ځو. خبریال دی ولې پرېښوده؟ زه په دې پوه نه شوم. ماتي لالا، ښه ده چې پوه نه شوې. اورهانه، پرېږدی نو. ښه نو ووایم چې داسې وشوه او هسې وشوه. انځور چې ورسره نه وي بیا هم زموږ کار کېږي. اورهانه، لارې ته دې ګوره، ډېرې خبرې مه کوه. ته هم ښه وایې. چېرته چې د بیان ازادي دومره بې قدره وي، هلته چې خبریال څه ووایي یا که اورهان څه ووایي، هېڅ ګټه هم نه لري. خانو لالا، د دې بندي ملګری ولې له سازمان نه وتښتېده؟ څو دقیقې پاتې دي یارانه؟ 50 دقیقو نه کم وخت. بس چې تا اشاره وکړه، زه موټر ته ریز ورکوم. بیا له هغه وروسته نه کاروان پاتې کېږي نه ماروان. بیا نه که پولاد غوښتلم، تر سبا دې څېړنه وکړي. دا کار باید پرته له کومې ستونزې حل کړو. وروره،